ملت ٹریکٹر یوٹیوب چینل کتن کو او ٹول معزز زمیندار انو تا ہر کلے او السلام علیکم. پدے ویڈیو کی بمونگ تاسو تا وایو چی دا ڈیفرنشل لاک کم یو لاک دے. ٹریکٹر کی دا ڈرائیور سیٹ خیلاس طرف تا یو ڈیفرنشل لاک پیڈل لگے دلے دے. دا اخپا باندے دباو کول سرا دا شاتنے دوانا ٹیرونا یو بل سرا جخ کئی. دے سرا شاتنے دوانا اکسلے یو زیتاوی گی. دا لاک دا نرما او لمدہ پٹے کے دا شاتنے ٹیرونو اخیدونا بچ کولو لپار استعمالی گی. طریقہ کار چکل دا شاتنے یو ٹائر سلپ شو ایم ایف 240 350 پلس 260 360 د پارا کلچ پیڈل اونیسی او ڈیفرنشل لاک پیڈل اونیسی دے سرا ڈیفرنشل لاک با اخپل او لگ او بیا کلچ رو رو پرے دی ٹریکٹر با باہر راو جی. چکل ٹریکٹر باہر راو تو بیا دا ڈیفرنشل لاک پیڈل پرے دے سرا با دا ڈیفرنشل لاک اخپل با کلاو شی ایم ایف 375 385 او 385 فور ویل ڈرائیو د پارا یو زل د ڈیفرنشل لاک پیڈل 19 دے سرا لاک شی او دویم زل د ڈیفرنشل پیڈل 19 دے سرا بکولاو شی. ڈیر اہم چالو ٹیرونو کی دا ڈیفرنشل لاگ لگولو کوشش مکوئی. کار مینز کی چکر دا ڈیفرنشل لاگ لگے دلے وے بیا دا ٹریکٹر متاوئی دے سرا کے دے شی چی ایکسل مات شی او ٹریکٹر بتاوی گی نا نیغ بزی. زمون دا کوشش دے چی ملت ٹریکٹر اوفیشل دے خاص ویڈیو سرا تاسو معلومات کی با اضافہ شی. مونگ دا امید لرو چی تاسو زمون راتلون کے ویڈیو ہم با دلچسپے سرا وگورے او خپل قیمت رائے نا بمون لازمان آگاہ کی. دا ویڈیو تاسو زیاد نا زیاد شیئر ہو کئی لائک ہو کئی او زمون چینل سبسکرائب ہو کئی او دا بیل آئیکن بٹن چکم دے دا لازمان پریس ہو کئی چی زمون ہر راتلون کے ویڈیو تاسو تورسی. ملت ٹریکٹر لیمیٹڈ دا ذمہ داران و زڑا دھڑکن.